سیشن کتون کو تاسو پنجاب کالج کې وکتل چې دغه ماشومې سره زیاتې وشو او دغه سټوډنټان راوتی دي بهر په دغه سړکونو باندې چې سوري وخی اے مونږ خپل دین او اسلام پریخه دي مونږ قران پریخه دي مونږ په خپل قران باندې خپل فیصلې نه کو زمون دمل لوم خو اسلامي جمهوریت پاکستان دی خو کارونه پکې د اسلامي جمهوریت پاکستان نه کیږي کو ایجوکیشن دا مو قتل کنه د دې ماشومې سره څه وشو زه په دغه سیزم خپایم خو د دې نه علاوه په کې پی کې کې رو ردالو به شروع شوی دا په کې پی کې کې دا کو ایجوکیشن شروع شوی دی زه په دې باندې ډیر زیات خپایم چې پښتانه پښتني خويندې او پښتانه بچی به راځي او یو بل سره بناستی نو ګوره چې کله دا ګوره دا انسان دغه خبره نه ده دا چې ته دغه شان یو ځای کینې دینه به څه جوړیږي دینه به حرامیتوب او خورغوتوب جوړیږي کو ایجوکیشن مکمل ختم کړي ګوره الکان بیل جنکی بیلې تاسو د هغه خلکو لارې رانیولې دي چې کم الله ته ګران نه دي کم الله پاکو چې دغه خلکو نه ځان ساتئ دلته مونږه په قرآن باندې فیصله نه کوو دلته مونږه د احادیثو مطابق کار نه کوو ګوره دا الکان ځان له پکار دي او جنکۍ ځان له پکار دي نو چې دغه شان تا دوی یو ځای کینولي نو څه خو به تي جوړیږي که نه د مولانا بجلیګر صاحب خبره هغه دغه خبره وي هغه یو قصه کوله یو سړي ویل چې زما ښځه بهر ما سره وي نو خلک څه کوي او څوک څه کوي څوک اشارې کوي او څوک څه وایي او څوک څه وایي نو هغه ویل چې دا خره بار ته راوځي او تا خره بار پریښي نو څه به کوي نو دا خره به ورخیږي که نه نور خو به څه نه کوي که نه ګوره څه خبرې کمې سختې دي که نه په وجه د دې چې مونږ ځان ته وایو مسلمانان زمونږ دپاره د زمونږ د رهنمایي دپاره د قرآن په شان یو کتاب الله پاک را لېږلی دی مونږ په هغې باندې عمل نه کوو دلته هم زور ورکړی دی کو ایجوکیشن او کو ایجوکیشن نو ورور هلکان او جنکۍ یو ځای ناستې دي نو چې هلکان او جنکۍ ته یو ځای کینې نو شیطان به څه کوي خو په منځ کې بیا ګوتې وایي که نه څه خو به تې جوړی که نه نو دا زه تاسو ته سوال کوم چې دا څوک هم د کو ایجوکیشن شوقین دي نو دا دوی له پکار دي چې دا شی ختم کړي ګوره هلته خو شورو دی خو زه په خپل کې پی کې باندې ډېر زیات خپه یم چې د کې پی کې نه دا مرداري ختمه شي که څوک به په دې حق کې وي چې هغه دا کو ایجوکیشن دی وي او والکان او جنکۍ د یو ځای کینی نو هغه خلکو ته وایم چې هغه ورځ لرې نه ده چې هم ستاسو بچی به الله مکه یو ورځ وشرمیږي هم د دغه دلګانو د وجې ځکه چې دلته خو تا لوبه جوړه کړې ده یو شان ماحول دی ته جوړ کړی دی نو بالکل دا ماحول زما بالکل نه دی خوښ تاسو له پکار دي چې دا سیز مکمل ختم کړي او د دې سیز نه بالکل اجتناب وکړي دا کو ایجوکیشن زه د دې خلاف یم دا په کې پی کې کې هم شروع شوی دی په دې لنډو علاقو کې هم شروع شوی دی زه دا غواړم چې دا سیز مکمل ختم شي او که څوک یې ختمول نه غواړي نو هغه خلک د فحاشۍ د مخکې کولو کوشش کوي ځکه چې دا یو قسمه فحاشي ده ګوره جنکۍ او هلکان چې د یو بل سره کینی که ته بیا هم کو ایجوکیشن جوړې نو ته داسې کار وکړه کمرې چې کمی دي هغه بدلې کړه په یو کمره کې جنکۍ کینوه په بل کې هلکان کینوه چې ته اوس قلارېږې نو او ستا کار داسې دی نو بیا دغه شان عمل شروع شي تاسو وکتل که نه په پنجاب کالج کې څه وچو هغه ماشوم او زیاتی ورسره وچو د زیاتي نه بعد کې څه چلو شو هغه وفات شو تاسو وکتله که نه په وینا کې داسې راځي چې هغه وفات شوله نو که دا چېرته ځان له کېناستی او الله مکه دغه شان دې ته ایجوکیشن خو ویکو خو چې د دې کمره بدله وی او د هلکانو کمره هم بدله وی نو ولې به دا کېدلې که زما د دې خبرو سره څوک متفقی او هغه وایي چې یاره په کې پی کې کې د کو ایجوکیشن ختم شي نو بالکل زما دا ویډیو شیر کړئ او خپل کمنټس خامخا وکړئ خپله رایه خامخا شریکه کړئ چې دا سیز ضروري دی او که ضروري نه دی نو ګوره د دې سیز نه ډډه وکړئ الله دې وکړي چې زموږ د خویندو د الله پاک حیا پرده وکړي خو ګوره که دا سیز دغه شانو نو الله مکه دا سیز دلته هم را روان دی الله دې نه کړي ټولو ملګرو ته ویم چې دا ویډیو ډیره شیر کړئ که څوک په دې حق کې چې یاره د کو ایجوکیشن دې ختم شي نو بالکل زما دا ویډیو شیر کړئ او د کمنټس دپاره د خپلې رایې دپاره خامخا موږ ته په کمنټس کې ووایئ چې او دا کار یا ضروري دی او یا دې ختم کړی شي دې سره خپل ورور ماجد علي صاحب ورکه اجازت په لوی الله مسپارم د الله په امان.